بسم الله الرحمن الرحيم دا دې مرحوم نوم حیات الله دی بچو تاسو د بټخلی وای زه کوشش کوم زه ویډیو نه جوړوم د مرحومانو چې کله راځ چې بلو د مرحوم کوم نه چې سکل کټ کړو په سوابې کې خدیجه هغه مرحوم نه رسو یو په او شو نه دیس نه چې پتا نه چې ماته څه شي کیږي دا مرحوم دی دې نوم دی حیات الله دا نوم ته ګوره چیا سټ میشتي عمره د سکول ته نزی څنګه چې بیمار دی د زمنګ مستقبل دی نن دا تاریخ دی دا ولی څه وی کویانو کې کار کوي تاسو کویانو کې کار کوي جی کویانو کار دا ته ما وی چې پیسې خو دې چانه نه دي قرض کړي خو نه خو ما چې څومره خپل ژوندۍ کې نوټ کړی دی نو کوم چا سره چې پیسې نه وي هغه ته وایي چېرته غریب نه هغه وینا هغې غیرت ډېري او کوم چې دا سودخوري نو هغه وینا زه بس مړ شوم پېښور کې ډاکټر چې د دې د دماغو کمزوري ده ټیک به شي خو وخت به لګي 2017 کې مې پیدوي بنده کړه ځکه چې اثر پکې نه و پلار یې وایي چې دغه ټو شو نو دا خبرې کړې ده هغه راته وایي چې نه نه کېږي دا ماشوم سکول ته کله کله ځي د نورو ماشومانو سره خو واپس را شي خبرې نه جاړي خفه کېږي نو دغه دي که نه څنګه نه کېږي چې دا زمونږ د ماشومانو حال وي حیات الله کریټیکل وټامن ڈی ڈیفیشنسی پکې نشته چې ریکارډ شي انشاءالله دا ماشوم به نهه میاشتې کې دقې چغ جوړ به وي دې آرټ لیس دین آرټ سبو له صفر ملو کو 80 سال پورې به انشاءالله د چا نه میلمه کېږي بشپارلی نان بیرته وکړي دلته بیا موږ دا دارو ورکړو دغه شپاړس لکه ویټامن ډي په فرض نمبر 1 کلاس 1 انډیکیشن دا به په هفته کې یعنی یوه انجکشن غرمه یوه ماښام د ډوډۍ نه وروسته نو دا 8 انجکشنې دي دیکستی یا ډیوټان شپاړس لکه ویټامن ډي درته میده شي یو انجکشن لس یې واکوي او دا وایي پاس شربت شو یو چمچ روزنه او دلته دیګه دستونه شوي هغه دپاره انټمیډول دی واکسین او پلټون وي او دا زینتل شربت دی بیا ته موږ چې دی نو شپږ ورځې وروسته وه په هفته کې شپږ ورځې وروسته وه په هفته کې 40 منټه غرمو ته پوستکی ښکاره کوي کم از کم په هفته کې 3 ځل وخت 11 بجې بیا په کال کې یو ځل د الله پاک نه د بیماری سوال کول هغه هم زکام بیا چې کله وشي د کور د چرګانو دوه انډې ورکوه او زه 6 کاله خلاص شوي منډې وخه خو ګورې خپله د وی نورو خلکو له ورکوه څوک چې په سوري کې کینی څوک چې دننه په سوري کې کینی صحیح او خیال له اشاره قمقل له لوړ صحیح دې ته ریکټس بیماري وایي ریکټس سیکنډ ډي ولې وشوه شدید ویټامن ډي کمی نه 47 نه خو کم نه دی په کار هډوکي خو تباه و برباد کوي هغه ورته ولې وشوله د 0 یونټ نه واخله 5000 یونټ ویټامن ډي دته روزانه نه میلاو شوي دا د انسان روزانه خوراک بل دا چې کومه غټه وجه ناټ یوز سن لایت آن سکن ان سمر په اوړي کې تور نور ته کېناستل نو دغه کولیسټرول دي هغه خوري او خپل ځینې یادوي دا دی اصل کې دا طریقه ده چې موږ کله کوچ خوړل غوړي او بوساړې هم جوړولې نه جوړو خو نو چې کله ټریکټر راغی او د اوبو ماشین هغوی زموږ تبهي وکړه ټیک شو نو موږ به نه یو په دې دنیا کې ژبه یو 2 ملي سیکنډ نه دی د الله حکم چې وشو بس لاړ انسان کیدای شي زه په دې خبرو کې لاړ شم پته نه لګي الله انسان ته وایي چې انسانه د خپلو عمل په خپله ذمه واري
چې سکه هغه کوه ابراهیم علیه السلام ته الله وایي چې انسان دنه خپه نه شي زموږ څه خپله معامله ده لوکان د بیبي دا ستا پاکستان مستقبل دی